وخزه ولاړه ده انتهای نری خزه ده د اغي وخت په مخ باندې خواري دي او د اغي غټ غټ وخت دي غټ غټ نكونه دي او داسې کپڑے غوسی چې سر بدن پټه ده او صحیح سخ کارا ده راجا داهر المر خپل خور سواد کلی دی نه او دا حقیقت دی محمد بن قاسم چې کار رانی لادی ول محمد بن قاسم دران لادی سره محبت پیدا شو او دا ډیر جوور محبت وو محمد اسلام د طاهرې سره واده وکړ محمد بن قاسم دی هغه د رانی لادی سره واده وکړ ځکه دوانه د پماس کې به ته هاشم محبت وو د سرندیب د جزائرونه یو قافله روانه شو د عرب طرف ته په دې قافله کې ټوټل 58 کسانو په دې 58 کسانو کې یو جنۍ و د اغې نوم طاهره د طاهره د خایس ډېره لویه چرچا وه طاهره انتهای ښایسته جنۍ وه د طاهره د کردار هم ډېره غټه چرچا وه او د دې قافلې چې څومره خلکو د هغو ټولو د طاهره سره بې تهاشه محبت و په دې قافله کې یو بل الکو د هغه الک نوم محمد اسلام د محمد اسلام هم د خایس ډېره غټه چرچا وه د هغه د کردار هم ډېره غټه چرچا وه او د ټولو نه انټرسټینګ خبره دا ده چې د محمد اسلام او د طاهرې په منځ کې بې تهاشه محبت و ډېر لوی محبت و او دې دواړو د یو بل سره د محبت اظهار کلی هم و او دې دواړو د محبت پته د نورې قبیلې ته هم وه او د ټولې قافلې غوښتل چې د محمد اسلام او د طاهرې واده وشي او دې دواړو دا فیصله کلې وه چې کله موږ عرب ته ورسېږو نو انشاءالله هلته به موږ واده کوو دا د هغه وخت خبره ده چې کله د مسلمانانو خلیفه ولید بن عبدالملک دی د مشرق وایسرا حجاج بن یوسف دی او دا د هغه دور خبره ده چې کله 93 هجري ده او دا قافله کومه چې اوس د سرندیب د جزایرو نه د سریلنکا نه د عرب طرف ته روانه وه دا هغه خلکو چې کوم د عمر رضی الله تعالی عنه په دور کې د دېو ابا او اجدا سرندیب ته داغلي وو او چې کله د دېو ابا او اجدا سرندیب ته رال نو د دېو ابا او اجدا د سرندیب د چې کوم مهاراجا وو د هغه د رویې نه انتهای متاثره شلو او څه کسانو فیصله وکړه چې موږ دلته په سرندیب کې پاتې کیږو د چې کوم اولاد دی هغه وایي چې موږ د عرب طرف ته د خپل ابا او اجدا د وطن طرف ته نو د الله روان شلو دیو د سرندیب چې کوم مهاراجا دی د هغه نه اجازت واخلو موږ خپل وطن ته ځو هغه ولړې په خوشحالۍ سره اجازت ورکو او د حکم وکړو چې څو پورې دا قافله دا عرب ته رسیدلی نه چې پرا لاره کې دیو ته هیڅ قسمه تکلیف مخې لاره نه شي دیو لم تحفه ورکړلې د حجاج بن یوسف د پاره مې انتهای قیمتي تحفه ورکړلې ویلا به تاسو حجاج بن یوسف له زماره طرف نه ورکې چې کله دا قافله روانه شوله په دې قافله کې 20 سړي دي 12 ښځې دي 10 نو عمر جنکۍ دي او په دې قافله کې 14 ماشومان دي دا ټوټل 58 خلک دي دا چې کله یو سمندر ته ورسېدل چونکه دار عرب طرف ته روان ده بحری عرب ته ورسېدل دلته د سرندیب مهاراجا د دیو د پاره د کشتو بندوبست کلی و دیو چې کوم ناخدا دی هغه هم پرفیکټ خو برابر تکړه کسان ناسو دیو د پاره پکې غلامان مزدوران نوکران هم چې دیو خدمت وکړي او د عرب ته ورسېږي چې ګرځل په کشتو کې کېناستل د الله ورسېدل د سمندر منځ ته په دوران کې شپش ولا او دل ناستی په خپل منځ کې غاب شپ لګی یو سایت ته طاهره او محمد اسلام هم ناستی هغه دوان هم غاب شپ لګی او دې دوان په دوران کې یو بل سره د جوور محبت اظهار مکو بیا دا فیصله ریپیټ لاله چې کله موږ عرب تور سی غو موږ بس کوالتا واده با کو په دوران کې قدرت څوک لچ ډیر زیات طوفان رااله طوفان چراله دل ډې سخ وېره دل او طوفان طرف ته کتل طوفان د کشتو چې کوم روح او اغه چینج کړه عرب نه او دا راوستل دیبل تا کم ته چې وس وخت کې ویل کېږي موجوده کراچی د دیبل مقام ته الله را ورسېدل چون کې کراچی سند دی دیبل سند وو او پسند باندې په اوا کې حکومت او د راجا دا ہے دل چې کله د سمندر په کیناره باندې کوشلو نو دلته س ډاکوان رال او په دیو باندې اټه کوکو ا ډاکوانو دلته گرفتار کړل نو دی ورته ویل تاسو موږ ولې گرفتار وای نه ا ډاکوان دی ورته ویل تاسو عرب مسلمانان نيستئ سو دی ویل او بالکل عرب مسلمانان نيستو نو ورته ویل تاسو موږ دشمنان نيستئ بیا نو دی ورته ویل موږ ولې تاسو دشمنان نيستو مخه تاسو پیژنې نو تاسو موږ نه پیژنې نو ورته ویل چې زمنګا دا اباو اجدا یا په خوانو کتابونو کې راس لیکل شي وي دي چې کم زمنګ نه جوميان دی هغه موږ ته خبره کړل چې مسلمانان په پسند باندې حمله کوي هغه له بسن فتح کوي نو له لحاظ تاسو موږ دشمنان نيستو نو دی ورته ویل چې مسلمانان بلا وجه بچا باندې حمله نه کوي البته که تاسو موږ گرفتار کړلو نو تاسو نور مسلمان
مسلمانان له د حملې دعوت ورکوي چې غرا شي په سن باندې حمله وکړي. نو هغه لړې په تیز باندې وخاندل وی دلته د مهاراجا راجا داهر حکومت دی او ډېر مضبوط حکومت دی، مسلمانان که یو شی وغرا شي په سن باندې حمله وکړي موږ باغوله شکست ورکو. وسني مسلمانان کې دومره قوت نشته چې غرا شي سن فتح کړي، لهذا موږ تر راجا دا حکم دی چې موږ مسلمانان گرفتار کړو. موږ تاسو پرېږدو نه دال گرفتار کړل په دې باندې غټ ځای په لاره باندې موکو او دال وی وړل د دې بل چې کوم مشهور قلا وا آلتا. چونکه په وخت کې چکم کیپیټل هغه دیبل نو هغه الور چکم قلاوا کم چې پسند کې دا کم ته چې الور هم ویل کیږي بری زمانہ کې الور کوټ چکم پسند کې اوس دی هغه مقام دا کیپیټل و د سن. او مہاراجا چکم راجا داهر ابدل ته پاتې کېده. اوس اتفاقا په دغه ورځ باندې چې په کوم ورځ باندې ډاکوان د مسلمانانو دی بل تراول په دې ورځ باندې راجا داهر دیبل تراغلی او بار تراوته په دوران کې چې دی ولل چې مزما چکم فوج دغه مسلمانانو گرفتار کړي دی ورای وستل. نو راجا داهر ویل دا څوک دی؟ هغه ویل ویل بادشاه سلامت دا مسلمانان دي موږ گرفتار کړلي چونکه زموږ دشمنان دي استا حکم داري دا گرفتار کړي. راجا داهر ډېر سخت خوشحاله شو، دا هم ډېر بهترین کار وکړو، هغه له شابسیا ورکو او هغه دپاره انعامات هم ومنه، تاسو بس انعامات درکوما. ویل ویسې دننه دا په دې بل قلا کې دننه بند کړي چې کومه تیخانه دلته چې کومه جیل خانه ده. نو په دې دوران کې یو ډاکو دې ته وویل مهاراجا دا جنکو ډېر لوی شوقي و، ویل د دې افسره مور سره ده، یو ډېره ښایسته جینۍ ورسره ده، د هغه نه مراد څوک وه؟ طاهره ورسره ورسره ده. راجا داهر نو ډېر خوشحاله شو، ویل کوم د تاسو مال مخې لراولې طاهره راوسن، چونکه طاهره انتهایي ښایسته جینۍ وه، تاسو مخې راغې ښایسته تذکره کړې وه. راجا داهر ویل نور دننه جیل ته بوځه، یو فوج دی هغه ته ویل دا گرفتار کوي، دا ځان سره روانه کوي، دا موږ ځان سره بیا چرته د دې بل نه الور طرف تا. نو په دې دوران کې یو مسلمان دته وویل، ویل بادشاه سلامت ریلوی بادشاہی موږ باندې کار قسم ظلم کې، موږ باندې ظلم موږ هر قسم سزا را کې، موږ لا سزا را کې په کوم ځای کې موږ باندې بند کا، خو دا ستا په شان باندې ډېر غټ گزار دی که ته دا زموږ نه گرفتار کړې، ځکه ته یو لوی بادشاہ ته معمولی جنۍ گرفتار کړله. هغه اصل مسلمان مطلب دا چې دا زموږ په عزت باندې گزار دی چې ته زموږ نه جنۍ بوزي. راجا داهر ویل مر خپل خور سره وعده کړی دی نه، او دا حقیقت دی. راجا داهر درې ښځې وي، د یوې نوم رانی لادی، بلې نوم رادی رانی ماټي، او دا ماټي د خور هم وه، دی سره وعده کړی و. څونکې دا تاسو مرد خپل تذکره دا وکړه خورې ښایسته وه، یوه وجه دا هم ده، بله وجه دا هم ده چې دته نجومیانو ویلي وو چې ستا خور د چا ښځه شوه په غونډ سن باندې حکومت کړي، دوی ویلي چې زه بس یې مه که نه بل چله څه لاتا ډېوه کوم چې په سن باندې حکومت وکړي، زه پې حکومت کوم را خپلې خور سره واده وکړو. او یوه بله هم وه، خو د هغې په دې کہانی کې دومره کردار نشته دی، په دې چې کومه زموږ مقصد دی یې دواړو پکې ډېر غټ کردار دی. رانی لادی د ده په ښځو کې د ټول نه ښایسته ښځه وه، او د رانی لادی سره ډېر لوی محبت هم و. راجا داهر خو لاړې، طاهره د ځان سره بوتللا، مسلمانان د دیبل قلا ته دن نکله. نو په دې دیبل کې چې کم کس اتارټي ورسره ور دیبل داغه سمنی نوم وو، او په دوره باندې سمنی راغلی او دیبل قلا ته، چونکه راجا داهر راتنو وزیر به ضرور راځي که وزیر اعظم راغلی وو. دې چې کم مشهور پندت تو د اغنم مو آبی ابي انتهائی نیک سړی وو، ډیر عزت رحم دل هم وو. نو چې دیو کله مسلمانان ولل چې گرفتار شي ویرو زمنګ ډاکوان را وسین، دې سمنی سخ خوشاله شو، بي ول دتاس ډیر بهترین کار کړی چې مسلمانان تاسو گرفتار کړو ام وصل دی. ابي ول نه دا ډیره غټه غلطي وشولا، ځکه څه پندت ما کتابونه پڑھاو کلی ما ته پته ده چې مسلمانان به بسن باندې حمله کوي، کته تاسو مسلمانان گرفتار کړل نو تاسو اس حقیقت کې دعوت ورکوي نور مسلمان له چغرا شي په دې ملک باندې اٹیک وکي. زما خبره باندې پويږي تاسو کنه؟ ویری ګډ. اوکې، کہانی زما سره واني وي پويږي سره نه کنه درس کړو. اوکې، دې سم نیو ویل چې نه د پتی خانه کې بند کوي، ابي ول پتی خانه کې مو بندوي، په دې روان کې आवाज رااله تهرو یا خبردار. کله دې پورته وکتل نیو خزه ولاړه ده، انتهائی نری خزه ده، د اغه ویخته په مخ باندې خواري دي، او د اغه غټ غټ ویخته دي، غټ غټ نکونه دي، غټ غټ ویخته هم دي، او داسې کپڑے غوسی چې حصہ بدن پټه ده او څه حصہ کارا ده. نو دې سمنی وخاندل و آ جوګنی صاحبا یا جوګی صاحبا، دا یو جادوګر خزا وا. خیر شته څه مقصد د پار رالی نه دی جادوګر خزی ویل ویل دا ابي ټیک خبره کوي، دا مګ گرفتار وای جادوګر خزا داسې و دي سر دې بڑے سخ عزت کاو دې هندوانو، یا به عزت کاو یا بهترین لفظه دې نه بیرېدل ډیر زیات. نو دې وته ویل دې جادوګر خزی ویل دا مګ گرفتار وای، ځکه تاسو گرفتار کړو مسلمانان مونږ راشي په هندستان باندې به حمله وکي، تاسو نه به قبضه کی سن بیا. دې ورته ویل ویل دې خبره تاسو ثبوت تا کنه ځان لا خبره کنه غوی ویلا ویلا او ما سره ثبوت را سره دی، زه اغه څه اینما کم څه تاسو نی نه دی وته ویل ته څه نی ویل زه اینما چې یو ماشوم دی چې د اغه عمر صرف ول اسکال دی، او داغه یو لوی لخر سره روان دی چې پسند باندې حمله وکړه. لا دلته ډیر خونریز جنگ وشو، ستاسو چې کمی رانیانی بیغم گرفتار شولې، به باز خودکشي وکړه د راجا داهر،
او دلتا زیاد هندوان مرشولو د دیبل قلم فتح شولا د الور قلم فتح شولا او راجا داهر مر شو اگر نم سر کار شو دیو ډیر سخ وخان ولا څه مزاق تا شروع کړي موږ دومره مضبوط حکومت ایستو دمر شپک زره لخر برازي د ولس کالو ماشوم برازي او راجا داهر باب قتل کړي دیو ویلا ولزتا است پریکټیکل هوستل هم شمانه اغه ویله مونږ ته پریکټیکل وخیا و د سره امسا ور سره ور یخ سره اغم سای په اسمان کې پورته گزار کله او څنګه په سکرین باندې کی کنه تاسو کله فلم ګورای یا موی ګورای یا یو ډراما ټایپ ګورای نو په سکرین کې څنګه خارکی اق شان بخکاره شو لري زرا له یو ماشوم نمودار شو چې ولس کله صرف عمر دی لګ لګ برید دا غره غلی شاته په سی بیت خاصه غټ لخر را روان دی چې اغراشی په دیبل باندې عملو کې دیبل فتح کی غټ اجنډه د خطر گزار کی بیا خونریز جنگ وشي او به تها شړې ځت هندوان چې هندوان چې کوم د قتل شي الور تلار شي الور د فتح کی بیا بس په دونه کې بیا غ امسار دي خزې لاس تراشي جادوګری لاس تراشي او هغه ارڅ ختم شي نو دی بیا وخاندل ول مخ ونه لچ راجا داهر قتل شو ویل راجا داهر زکه خیمه دا سیانې ولړ دي ماشوما ولړ لبه به ویری دي خو راجا داهر بم قتل کیږي خبره ونه مله لہذا مسلمانانه سمنی په حکم باندې چې کومه ته خان د جیل له پاکه باندې کړل دا پد چې کوم د حجاج بن یوسف ته ولګیدل حجاج بن یوسف ته کله پته ولګیدل چې زمنګا 58 کسان دا راجا داهر د دې بل په قلا کې بن کل دین دا ډېر سخت غضبناش او سخت غوسه ول ورله ول هندو دومره جرأت کو چې زما کسان گرفتار کړل او ډاری کې حکم وکول لشکر تیار کړي مهم دی لاړ شي او لاړ شي غون سطح سنفاتا کوي د دوران کې د خواته څخه سانه سوغو ته ویل داسمه کو دا غلطه ده مونږ ته د ولید بن عبد الملک چې کوم د مسلمانانو خلیفہ دی حکم دی چې بغیر اجازه ته بچار تلشکر نه لګي بغیر اجازه ته په یو ملک باندې په علاقه باندې حمله مکوي لہذا داسمه کو نو حجاج بن یوسف د خپل کسانو ته پوسو کو د خپل یا وزراونه چې څه کول پکار دي هغه ته قاصد ولېګا قاصد ولېګا یو ولید بن عبد الملک ته څنګه اجازه تا واخید لشکر د پاره دویم قاصد ولېګا چاته د بل قلات د الور قلات چې د درجه ده هر سره ملاو شي هغه وارننګ ورکړي چې بغیر جنگ زمنګ قیدیان آزاد کنا ساده نه منګ بیا پسند باندې حمله کو لہذا یو قاصد دلته رااله یو قاصد ولید بن عبد الملک خو لاړې چې کله قاصد دلته راورسید او د تیول چې حجاج بن یوسف لا حکم دی یا دا ریکوست دی چې ته زمنګ مسلمانان آزاد کتن آزاد نه بیا پسند باندې سکو حمله کو دا ډیر ځت وخاندل وې او بیا دا خبره وکړه چې زم جنگ نه غواړم ته حجاج بن یوسف ته وخه چې زما صدا دا ډی نشته اڑا کونو چې ته گرفتار کړي چرته به وڑی او چې تک مال دمکی تارا کړي دا چې بیا پسند باندې حمله کوم ته څه شي کوله هغه وکړه قاصد رااله د ولید د حجاج بن یوسف والا د دوران کې ولید بن عبد الملک چې کوم قاصد واغم راغله او ولید بن عبد الملک دا خبره کړي وا چې مسلمانان آزاد نشول حجاج بن یوسف ته حکم دی یا هغه ته د اجازه شته چې لشکر دی ولې غلې شي او دا رااله حجاج بن یوسف ته ویل چې هغه چې کوم مسلمان کسان دی غزا آزادو ما نو حجاج بن یوسف لشکر ته حکم وکړ صرف شپږ زره کسان لشکر تیار شو او د دیو چې کم نگران وو یا د دیو چې کم مشر وو د دیو چې کم هډ وو هغه وو محمد بن قاسم دا د حجاج بن یوسف راره هم وو او د حجاج بن یوسف داماد هم وو مطلب د لور سړی هم وو اوس پر ایو خبره سوال ذهن ته راځي او اکثر دا سوال خلک کوي چې حجاج بن یوسف دومره ډېر ځات مسلمانان وجې چې په لکا او مسلمانان د وجې دي ژوندۍ ژوندۍ ورته گزارلې دي په وړو کې سوي دي خزی وجل دی ماشومان وجل دی هغه سړی دومره ظالم بادشاہ هغه په 58 کسانو باندې دومره غټ اکشن اخلي چې لشکر لیږي سنتا او هغه آزاد کوي سوال لیکنه دې جواب دا دی چې یخو دا د هغه په شان کې ګستاخی و دا هغه په عظمت باندې بادشاہت باندې سوال وسکه خلک ولېګل هغه با د خپل فخر شاید غنج کړي مسلمان وجل زکه په خپل به وجل خدا هندوانو وجل کنه دوی مواجه دا چې هغه وینا د مسلمان نه زاده ول بکه ته پته لګېدلې وا چې سرندیب کوم مهاراجا زمان پر تحفه دې کسان لور کړي دا سم مخ کې ویلو کنه چې دې پر تحفه راجا ور کړي وی نو له هغه ته پته ولګره د مسلمانانو په کوشش نه کاو بلکه پچاپ سے کوشش کاو پاغم د سونا چکم تحائف و پاغوب سے کوشش کاو چې لشکری راو لے گا لہذا لشکر را لے مختصر کہانی دارا چې دا په ایران باندې شیراز ته را لے ایران کې شیراز باندې مکران ته او مکران باندې را لے پلار کې وقف قلا بلم دا سیوا چې هغه بغیر د جنگ فتح شولا زکه چې هغه تختیدلی او زکه ته پته ولګره چې شپږ زره لشکر روان دي دا لره ورسېدل دی بلتا دی بل چې کوم قلا دا غنه ارد گرد دی او یو غټ خندق وکنستو او یو ورځ جنگ وشو لیکن قلا فتح نشولا پرېګه سم خبره مانی دټس ګاټ اوکے بل ورځ دا ابیر आले کم تاسو ما ویل چې ډېر خسړې دي او د مسلمانانو چې کوم مشه ده محمد بن قاسم ته ویل چې
غواړه ما چې تمال پناه راکا ځکه ما ته پتر ته برا غون سن فتاکه زم مشهور پندت یم ما علم کلی دی خو چې کتل کلت دی بل پتہ کې نو زه تاسو ته وسه ریکوست کوم تاسو جنگ نکوم ما مال پناه راکا محمد بن قاسم ورته ویل بس تاله می پناه در کلی دا اول بتا کوم کسان چې ستاله دی پناه غواړي غولم پناه ورکلا ابیو د محمد بن قاسم لري سخت متاثر شو او دته ویل ولزت تا اسانه طریقه وخه ماشي دی بل بسن فتا کی ته ول اسانه طریقه ته وخه وکنه وی پر دی بل ما دا کوم غټه جنډا ولاړه ده د دې اندوان دا قدر چې څو پر دا جنډا سلامت ولاړه ده نو موږ ته څوک شکست نشي راکولې هندوان سره جنگ مکاوا دا جنډا را گزار کچ په کم ته منتره جنډا را گزار کله نو په هغه زمانه بچ کم دره هندوان و تخت دی بل قلانه دی شکریا دا کله دا بوله سبار اور چومن دی وسره یو منجنیق ورسو دا غروس کوم وو هغه منجنیق باندې پدویم گزار باندې جنډل هازا دی ورا گزار کله او د بل چې کم هندوانو دا حوصله او سان خطا شلو او د بل قلانه و تخت دل څکه سان پالی شو غوس جنگ وش له هازا غو ته شکست ملاو شو شکست خور د شلو غو هتیار گزار کله دا پته چې کله ولګې دلا اجازه ظاهر د بل قلافه تشوي دا نو وس پر خدا خبره غ سیریس ناقصه هغه تر مخکنه پته ګدلې وا چې لشکر را روان دي هغه غنوي چې په دې بل مقام باندې باغو ته شکست ملاو شي مسلمان به واپس شي نو د اوس خبره سیریس واغه سدل ته اوس واغه زده په زمناک خبره داله چې دراج ظاهر د طاهر سره دلوي محبت پیدا شوی وو او په هر حال باندې غوښتل زر دې سواده وکم او هر ممکن کوشش وکړ لیکن طاهر خبره نه منله بیا د سوک له خپل خزه استعمال لرانی لادي دې ته ویل ول زبتا په سونا کې وته ما هر خواهش ته غواړي زبتا له خواهش ته پورا کمستا ته صرف د مرو کوي طاهره قایله کوي زما سواده کی چې کله رانی لادی رااله د طاهره خواله او د دې خبرې د پاره چې دا د راج ظاهر سره واده کی د دې په خپل من طاهره سره محبت پیدا شو په یوه خبره باندې څنګه خایسته ډیره سیوا وا دی بیا کوشش کاوه چې د طاهره د راج ظاهر سره واده ونی شي ځکه راج ظاهر خساړی ونه یوې خد سبه واده کو پیر ورس کپا مې اپ سے دل سے محبت کرتا ہوں ٹھیک لیکن په دې مرز بن بلا سے نو مرز بن بل چا سو واده او محبت سی وشلو راج ظاهر دی وزیر وو او هغه وزیر د ایران علی الادی سره محبت وو ډیره سخت خو خوا ډیره پیچیده کی سره پیغه خبره باندې کنه د دې سره محبت کوم چې د راجا خزالا او دغه نوم جی سنگ یا چندر دا لغه نوم وو دا چې کوم وزیرون دی یو گیم وکاو دی راجا ظاهر دی ویلا ولاستا چې کوم خزا کوم چې ټوله وړو کی دا ما ته پاتن شسنو مې ده حالانکه خلوی محبت نوم وته معلوم وو ما د خپل نشه سنوي مې ده خو ساج کړون ټون لکه وړو کې خزا ده او ټون لکه خيسته ډېرې اقز ما سوالي غپلان کیږي کې یو پندت ده یو نجومي ده چې اغول اشروات ورګي مطلب په سر باندې ولاس کې دی دعا ورته کې انت بسن پاتا کې مسلمان لبشي کا سور کې لہذا اغه ور صدا ولي ګره او چې کله شپې مقام شو اولي خو دې ته ویل داس ما سواده او کدي او ته ویل تا بدتمیزه تا مال دوکا راکلله تا خپل مشر لا چې داغه په خوراک ما تر اغه شوې تا غلم دوکا ورکلله خیره کې چې کله دې او ته بار بار داس ما سره خوشالي باندې واده او کز به تر غټ خوشالي اندر کم نو تا اغه ال تک سان تیار کړی وو او ډای کې شپې له واخه په دې دوران کې دای گرفتار کړل غنور کسان مر سره ور سره په دې نو کې आवाज راغله خبردار بیا आवाज رااله چې دوی کله پام وکړي یو ماشوم را روان دي چې دا غلګ لګ بریډ دي په یو خبره معنی دې تذکرہ قران لادی او ردلې مو چې محمد بن قاسم را روان دي دا څوک حقات کې محمد بن قاسم وو دا اسی جایزر دی علاقې خستانو دا لګر افتار کړل نو دې ته ویل ته څوک دی وزران لادی مو دې دغه شان په دوکا باندې زرا وسته مو زره بادشاہ سلامت خزې ما راجا محمد بن قاسم چې کړه رانی لادی ول محمد بن قاسم دران لادی سره محبت پیدا شو او دا ډیر جوور محبت وو او رانی لادی چې محمد بن قاسم ول در محمد بن قاسم سره ډیر وی محبت پیدا شو قاسم ډیر خيستا لکو چونګي محمد بن قاسم دا غډاکونه دا آزاد کله لو دای راولې غلا به تر راجا ظاهر خوالا خو دې رانی لادی طاهر سره تذکرہ وکړه څنګه دا گرفتار ویل تا محمد بن قاسم پیژنې هغه ویل نه هغه د عراق د زهر سرندیب نه روانې ما خو چې کوم د هغه سره ملاقات نه کړې نو دې تذکرہ بدوانو کوله په دې دوران کې چې کله محمد بن قاسم را روان شلو د الور طرف ته چې په الور باندې هغه اٹیک وکي په منځ کې یو غټ سمندر وو او دا مثال کې تور پر الور قلا ده او دې طرف ته منځ کې غټه فاصله وا نو راجا ظاهر د څوک خپل زوی اگر اولیګه او اغله شپاړ زره تقریبا لخر ورکو چې تلاړ شو د مسلمانانو خلاف جنگ وکه محمد بن قاسم له شکاس ورکه زله عدالت یې ما اغه کله دل ترال نو د پدې زبان دی ودری دل مسلمانان دې طرف ته په منس کې دې سمندر چې ما فاصله 900 میټر وا نو چې کله مسلمانان دل تراور رسید د غټ چنه یو دې پلته خوت څه کسان به شکشو کې چې دل تراور رسیدل نو دیو په دې طرف تیر اندازي کول مسلمانان به سخت زخمی کړي هازه به بیرته واپس شي تقریبا مسلمانان شکست منلې غوټو په دې روان کې محمد بن قاسم د شپې رالې او ترتیب هغه سوچ وکړو چې دا سکول پکا دی هغه معلومات توکل چې دا فاصله څومره ده پته ولګي چې 900 میټر ده 150 نه ولا 180 پورې کشتۍ را سره دي لہذا کشتۍ وتړلې داسي دې طرف ته
ټولې کشتۍ مسلمانان حیران وو چې دا څه کوي موږ ځو دسې طرف ته کشتۍ د وتړلې دسې طرف ته اخره کې چې کله دومره کشتۍ وتړلې شولې چې هغه نو میټره وه نو محمد بن قاسم کسان ته ویل ما چې کوم ترکیب سوچ کړی ابن تاسو نه پیږئ وروسته به تاسو پی شئ کشتۍ تیار شولې په اخرو کشتو کې چې کوم دی مضبوط چې کوم تیر انداز وکینول کشتۍ ټوله ډاکې کړلې او به نور ته ویل شو دله دیکه ورکو چې کشتۍ داسې کسان ناسو دیول دیکې ورکړلې سمندر چونکه داسې روانو او غونډې کشتۍ راوړلې کسان دیزې ته راورسېدل وی خبر باندې هلک حیران شو دا څومره مزیدار ترکیب د سوچ کړلې په دې طریقه باندې دیو د پلتر واخوتل او تلته چې کوم کسانو دغه اوستان خطا شروع جنگ خونریز جنگ وشو نه مسلمانان ته فتح وشو نه هندوان ته فتح وشو راجا داهر امراله او راجا داهر د خپل خزو سره رااله درې وانه خزي ورسوي داسیانې مرسه ټوله ورسره وي چې کله راجا داهر رااله جنگ وشو بیا خونریز یو هاتی باندې دا راجا داهر ناسو یو مسلمان رااله او راجا داهر چې کوم د هاتی چې کوم سونډ اغه واخه راجا داهر دا چې کوم هاتی ولاړ سمندر طرف ته منستا لیکن قدرت دا سه وکړل یا له خوش قسمتی و چې هغه بچو هاتی لاړ دنه سمندر ته او دا بیرته رالی بارتا په دې دوران کې یو مسلمان بل رالی او هغه د سر واغې سره جداهر قتل شو ظاهر چې کله قتل شو مسلمانانو جشن مناو کو مسلمانانو چې کوم دې ولکې ونسن معرفت ځکه وشو چې بادشاہ مړ شو د دوران کې محمد بن قاسم دی بل تراله او د چې کمی اغه رانیانې وي چون کې رانی لادی و نورې وي رانی ماټی نه علاوه چې کمر د خور ودا پالور کې و چې کسان ولاړ دي له وجنی توري وته تیارې نیول دي محمد بن قاسم الله سره واندی دی ویلا دی رانی لادی چون کې محمد بن قاسم دی له ولا مون وجنی ځکه یو ته حکم کړی دی بادشاہ چې دال لبمړې کې کزه چرته مړ شوما نو محمد قاسم اغه خپل کسان ته حکم وکړ کسان گرفتار کړل او دالته آزاد کړل او محمد بن قاسم لاړې الور چې کومه قلا و التا بل چې کله محمد بن قاسم راورسېد رانی ماټی ته پته ولګره چې زما سړې یا زما رور دوه دي چون کې ټیک د اغه قتل شوی دی مړ شوی دی هغه خبره چون کې منل نه چې کله روس ته پته ولګېدله مسلمانان رال فصیل من پورته وخت القلا فته کې دوه ولاوه چې یقینا زما سړی خو مړ شوی دی ځکه جگنی دی ته ویل اغه چې کما جادوګر خزه و چې یقینا تاسو قتل شوی ماتره مخکره دم کې درکلې واش داسې مکه وي مسلمانان چې کوم قیدیان دی اغه آزاد کې تاسو آزاد نکلل او دغه هټه خبره ولا سده چې راجا داهر مړ شو حکومت د لاس نه تلې دي نه اغه ودانګل اورتا د ستی ویلې کې دغه په جبا کې هغه رواجن داسې وو کله به سړو ته شکاس وشو نه خو به ځان سو دي به ستی ویلا اغه مورته ودانګل نو چې کوم داسان وی ټول اورته ودانګل محمد بن قاسم دا مارکه دغه منظر په خپل سترګو باندې دغه سخت پریشان شکاش ماده لمنه کلی وي نو بیا داسې وشلو چې طاهره کړه آزاد شولا دا دا هغه وخت کې آزاد شو چې کله د الور د دې بل قلافت شولا چې کله مارکه کمپلیټ شولا محمد اسلم د طاهرې سره واده وکړ محمد بن قاسم دې هغه د رانی لادی سره واده وکړ ځکه دوانه د پماس کې به ته هاشم محبت او په دغه طریقه باندې محمد بن قاسم فاتح سن جوړ شو هغه نه بعد بیا دارال ملتان فتح کړ ملتان کې وسی وغه دروازه راز خپل باندې تله و مالته دا هغه دروازه ده چې په کومه دروازه مې محمد بن قاسم راوونه وته چې کوم ورځ مې ملتان فتح شو دا و محمد بن قاسم کہانی چې په دې طریقه باندې سن فتح شو دا مسلمانانو هیرو پسټف جاب باندې کتاب لیکل کیږي پہلان مس باندې لیکل کیږي دا او کہانیان موږ پڑھو چې کامیاب څنګه شو په کار چې موږ در مسلمانانو کوم حقيقي هیروز دي دا غو زندگی سټڈی کو ته محمد صلی الله علیه وسلم زندگی سټڈی کو نور څومره صحابه دا غو زندگی سټڈی کو ځکه چې موږ آتا د نغړ سبق ملاویږي چې 17 ساله ماشوم هغه دومره بهادر وو حقي هیرو خو هغه دی بیا کنه چې هغه راضي او دومره غټ حکومت تختہ پلټکی گزاري او دا حکمران جوړيږي نو دا زمونږ حقي هیرو دی په ګرځ دا مونږ یې هیر نو کو دا مونږ سټډي خو هم درسې کړه. ثانک یو.